دا خوست شیخ زاید پانتون محصلین و دا پاکستان خلاف او دا افغان ملی ځواکونو په ملاتړ لاریون وکړ. شاوخوا 15,000 محصلینو په دغه لاریون کې د پاکستان پر ضد او د افغان ملی پوځ په ملاتړ شعارونه ورکول او هم یې له ځان سره لیکلي شعارونه لیږدول. دوی پاکستان د افغانستان پر وړاندې په دوه مخې سیاست او نړیواله ټولنه د دغو دوو هیوادونو ترمنځ د ستونزو د حل په برخه کې په نه همکارۍ پړاو بلله. مظاهره چیانو پاکستان د افغانستان لپاره یو لوی دښمن وبلله او پر خلکو یې غږ وکړ چې د ملي یووالي لپاره کار وکړي او نور بهرنیو هیوادونو ته په خپله خاوره کې د لاسوهنې چانس ورنه کړي. افغان ولسمشر حامد کرزي ملي دفاع وزارت ته دستور ورکړی چې تر راتلونکي یو کال پورې د پخوانۍ اردو ټول پوځي تجهیزات ترمیم کړي. د افغان ولسمشر د دغه دستور سره سم د مالي وزارت باید د تجهیزاتو د ترمیم په لومړی پړاو کې 60 میلیونه ډالر ملي دفاع وزارت ته ورکړي. همداراز د ملي امنیت د شورا په غونډه کې افغان ولسمشر ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو ته دنده سپارلې تر څو ژر تر ژره په هغو تاسیساتو کې ځای پر ځای چې امریکایي ځواکونه یې د پکتیکا په شیکي ولسوالۍ کې پرېږدي. امنیت د شورا په غونډه کې چې تیر ورځ جوړه شوې وه، افغان ولسمشر حامد کرزي د دفاع وزارت ته دنده وسپارله تر څو هغه ټول جنګي تجهیزات ورغوي چې په پخواني اردو پورې تړاو لري. په دغه ناسته کې پریکړه وشوه چې د مالیه وزارت د دغه تجهیزاتو د رغولو د لومړي پړاو لپاره باید ملي دفاع وزارت ته 60 میلیونه ډالر ورکړي. د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې د دغه تجهیزاتو په ترمیم سره به د ملي اردو د تجهیزاتو د نیمګړتیاو ډیره برخه پوره سي. ترمیم از این سلاح به ما کمک میکنه که تا حد زیادی انمی چالش که پیش روی قوای امنیتی افغان هست این برطرف بشه. په همدی حال که ده پوزی چارو یوشمیر کارپوهان وایی کس هم دغه فرمان یو سه زندنه ده خود ملی اردو لپاره یه گټه ورگنی. آنچه که فعلا هم اقدام کرده ما گمان میکنیم که با وقت و زمانشام هم از که ضرورت جدی ما داریم. په دغه ناسته کې افغان ولسمشر همداراز د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارت ته دنده سپارلې تر څو ژر تر ژره د پکتیکا په شکین ولسوالۍ کې په هغو تاسیساتو کې ځای پر ځای شي چې امریکایي ځواکونو پرېښي دي. په هلمند کې د 15 پراختیایي پروژو تړونونه لاسلیک شول. دا پروژې د دې ولایت په اوو ولسوالیو کې په بېلابېلو سکتوري برخو کې په روان کال کې پلي کېږي. ځایي چارواکي وایي چې د دې پروژې مالي لګښت 6.5 میلیونه امریکایي ډالره کېږي چې د انګلستان لخوا ورکول کېږي. نعمت الله ظهیر په دې اړه نور حال راکوي. د هلمند والی الحاج محمد نعیم وایي چې د 6.5 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت یادې شوې پروژې چې یو ویشت د پوهنې، 14 د روغتیا، 12 د کرنې، 19 د کلیو پراختیا او 16 پروژې د اوبو د تنظیم په برخه کې د راتلونکو 9 میاشتو په موده کې پلي کېږي. د نوموړي په وینا چې یادې شوې پروژې د دې ولایت په اوو ولسوالیو لکه موسی کلا، سنګین، ګریشک، نادالي، ناوې، مارجې او ګرمسیر ولسوالیو کې پلي کېږي. یو زرو درې سوه نه اتیا کال کې دوی ولسوالۍ په یو زرو درې سوه نوي کال کې، 15 ولسوالۍ په یو زرو درې سوه یو نوي کال کې، 2 ولسوالۍ په یو زرو درې سوه دوه نوي کال کې د هلمند ټول ادارې او ولسوالۍ ته راخپل پیاوړتیایي، انکشافي او خدماتي پوښښ لاندې راوسته. د نوموړي په وینا چې د دې تر څنګ په روان لمریز کال کې د 8.5 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت نورې پروژې هم لري چې 50% به یې د غوره حکومتوالۍ او پاتې به یې په پرمختیایي برخو کې ولګول شي. په همدې حال کې د هلمند د استناب څارنوال عبدالصمد صدیقي وایي چې د دې پروژو څارنه باید د یوې پیاوړې ډلې لخوا ترسره شي تر څو یادې شوې پروژې په لوړ کیفیت پلی شي او که څوک په دې برخه کې په فساد ونیول شي نو کلک قانوني چلند به ورسره وکړي. بخاطر از اینکه این پول نباید از اینجا قرار دادیم منفعت خود ببرن، بخاطر از اینکه چرخ اقتصاد دوران باید بکنه. اما تا سرحد اینه که میشنم در بسیار پروژه مثلا $2 یک پروژه است، 80,000 دلار مصرف میشه، 1,20,000 در جیب یک قرار دادی میفته. این بی حق، بی انصافی است، حتی بی وجدان است. د نوموړي په وینا چې وړاندې یو شمېر پروژې په ټیټ کیفیت ترسره شوې چې له کمې مودې وروسته بېرته له منځه تللې او زیاتې پیسې شخصي جیبونو ته لوېدلې دي. او دا هم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو بیه. یو امریکایي ډالر اخیستل
شپک 500 افغانی چلویخ پولا، یورو دری اوی افغانی دیش پولا، انگلستان پاوند، شپک اتی افغانی پانزوس پولا. در مراتو یو درهم، پینزل لس افغانی دست پولا، زر ایرانی تومانا پینزل لس افغانی پانزوس پولا و زر پاکستانی کلداری پینزس و شپک پولا. کابل که اسمان زایز اوریز ده تودو خیل وره درجه یویش چیچه لس. هرات که اسمان المر ده تودو خیل وره درجه نهیش چیچه دیر لس. مزار شریف اسمان المر ده تودو خیل وره درجه دیش چیچه ولس. جلال آباد اسمان زایز اوریز ده تودو خیل وره درجه یو دیش چیچه نول لس. قندر اسمان المر ده تودو خیل وره درجه دری دیش چیچه پینزل لس. قدرمون روی دون که از من خبرونا پا هم دیزای پای تو رسیده علمالتی مو منانا.